د پاکستان په ګډون نړۍ کې نن په 3 مای د مطبوعاتو د ازادۍ ورځ په داسې حال کې مانځل کېږي چې د مطبوعاتو د سار تنظیمونه وایي چې د پاکستان دننه د روان کال په اوږدو کې د مطبوعاتو خبريالانو په وړاندې ګواښونه نور هم سیوا شوي دي. د پاکستان وتلي خبريال مظهر عباس وایي چې په تیر شلم او 22م کال کې یو کال هم داسې نه تیر شوی چې د پاکستان دننه پکې خبريالان نه وي وجل شوي، خو د هغه په خبره د خبريالانو وجون کې لا سزاګانو بچ اوزي. پاکستان کې د صحافیانو د حقوقو تنظیم فریډم نتورک په خپل کلنی ریپورت کې ویلي چې د کال 2022 د مای د میاشتې تر مارچ 2023 پورې په پاکستان کې صحافیانو مطبوعاتي ادارو کې کارکونکو ته د ګواښونو په هغو د بریدونو لږ تر لږه یو سلسلوي خپې ریپورت شوی دی. د پاکستان وتلي خبريال مظهر عباس د مطبوعاتو د ازادۍ د نړیوالې ورځې په اړوند په خپل یو لیکنه یا کالم کې ویلي چې موږ هر کال د صحافت د ازادۍ نړیواله ورځ په دې لولې سره مانځو چې کېدی شي یو کال داسې هم راشي چې په صحافت او صحافیانو پکې بریدونه کې کمی شوي، خو تیرو شلم او 22م کالو کې یو کال هم داسې نه تیر شوی چې د پاکستان دننه پکې خبريالان نه وي وجل شوي. د مظهر عباس په وینا پاکستان کې د صحافیانو وجنې زیاتېږي خو قاتلانو ته سزاګانې نه ورکړل کېږي. مجال شته کو د چا قاتل ته سزا ورکړل شوی 2 روپیو کې ورته سزا ورول شوی هغه هم بیا بری شول. ښاغلي عباس په خپل د لیکنه کې د پاکستان دننه د وجل شوو خبريالانو د کورنو د غړو په عدالتونو کې په لوغړېدو هم افسوس ښکاره کړی دی او ویلي چې یو خبريال له وجنې وروسته بیا د هغه د کورنۍ غړي په کلونو د عدالتونو چکرې وغي خو انصاف ورته نه ورکړل کېږي. د صحافیانو د حقوقو نیټ سازمان فریډم نتورک په خپل ریپورت کې ویل چې د روان کال د 11 میاشتو په اوږدو کې یو سلسلوي خپېو کې یو 50 پې په جرنالستانو د بریدونو شوي، په یو 20 پېو کې د جرنالستانو مطبوعاتي ادارو سامانونو ته تاوان وړل شوی او 14 داسې پې دي چې خبريالانو ته پکې ګواښونه شوي او 7 داسې پې ریپورت شوي چې جرنالستانو ته پکې د وجلو ګواښونه شوي دي. د اطلاعاتو د وزارت لخوا سنټ کې د جمع کړل شوو شمیرو له مخې دی وجل شو خبريالانو کې 15 په پنجاب، 14 په خیبر پختونخوا، 11 په سند او 3 په بلوچستان ایالت کې وجل شوي دي. په هغه مخال د جماعت اسلامي سره تړاو لرونکي مشتاق احمد د سنټ غونډې ته ویلي وو چې پاکستان کې صحافیان د وجنو ترڅنګ د زورونو سره هم مخ دي، خو د تعصب ځای دی چې د صحافیانو زورونکي او وجونکي نه نیول کېږي. د ذکر وړ د چې نور ورځې هم مانځل کېږي چې په هغې تقریبات کېږي، خو په نن ورځ د صحافیانو خاموشي هم یو سوالیه نښه ده. علب خان شیرپو دلبر نیوز 400 د پاکستان